انجنیر صاحب، تاسو یو کلام او عنوان او چغا، دا چغا څه چغا وا؟ ساکب خان، دا چغا انقلاب چغا وا جی، هغه او د شی پښتنو لپاره او زما کم زپلی خلکو لپاره، صحیح غربت زپلی او سنامه د مجبورو زپلی، صحیح او تباهو بمونو او بې انصافي زپلی هغه خلکو لپاره وا. ما ویل په دغه چغه به زه دا خلک را پاسو، ارشاد یې کړه. او دا خلک چې دی داسې ډوب خوب کې ودرې، ارشاد یې کړه. دا کلام عنوان دی چغه، ارشاد شعر دی. وی دلته منصف کړی دی انصاف لکه سودا په شان، بلای زبردست دی مهرباني. دلته منصف کړی دی انصاف لکه سودا په شان، دلته جهالت دی هر خوا لکه مولا په شان، بلای دی زبردست مهرباني. او دلته کې غریق خپلې ډوډۍ پسې په چغو دی، دلته امیر ناست دی په نظام لکه بلا په شان، او دلته هر حاکم دی د کارون او د نمرود غوندې، دلته کې کمی ده د عمر او د موسی په شان، ښکلی دی زبردست دی مهرباني. او دلته ظلم جبر دی، عزت او د حیا نښې، دلته مجبوري لکه د غل او د غلطیا په شان، او دلته ګلالۍ دی د رسمونو او رواج پابند، دلته کې حکمونه د خالق او د عکا په شان، ښکلی دی ښکلی دی زبردست مهرباني. او دلته جمهوریت او شریعت په تزلزل باندې، دلته کې غزوی دی د طائف او کربلا په شان، او دلته وینې تویږي بې مقصده هیڅ تپوس نشته، دلته یتیمان ډېر د بصري او د عیسی په شان، او دلته سیمه خرڅه د بیننګ حاکمانو لاس، دلته غاصب شوی دی فوجي لکه د غلا په شان، زبردست دی ښکلی دی مهرباني. او دلته سوداګانې د خلوص او د وفا کېږي، دلته کې پښتو شوه د ډمانو د ګډا په شان، او دلته ځانځاني ده، دلته ځانځاني ده، بس هوس او بې حسي ده، نشته یو انسان هم د ادم او د هوا په شان، ښکلی ده ښکلی. او مهرباني، او دلته چغړې په میدان باندې هیڅ نشته دی، دلته چغړې په میدان باندې هیڅ نشته دی، دلته انقلاب دی د مجنون او د لیلا په شان، ښکلی ده ښکلی ده زبردست مهرباني. او یې پرېږده انقلاب د سرووینو چې راپورته کړم، پرېږده انقلاب د سرووینو چې راپورته کړم، دلته د اوسې ده هر خوا زما او ستا په شان، ښکلی ده. او دلته هر شاعر په تمناس د استحصال باندې، دلته هر شاعر په تمناس د استحصال باندې، دلته سمد رکتے د ڈی وی او درنا په شان، ښکلی ده زبردست. دلته سمد رکتے د ڈی وی او درنا په شان، ډیر زبردست مهرباني.